बिस्मिल्लाह रहमान रहीम ननबा मंगा टॉपिक को बेसिसिटी ऑफ अ माइंस द दिन मकी उपाय कम चिकम जमंगार के पी के जोर कोर्स हो नुपाय के बेसिसिटी ऑफ अ माइंस चो द गलत हो मा पखपल गाइड के पर नाइस सिलेक्शन के ठीक करो नुपा मा वाने बड़ी ज्यादा तनकीदों ना के दो چې لکه دا تا پکې د ځانه دغه کړی دی او دا یې غلط کړی دی نو ما ډېر سټوډنټ ته ډېر کسانو ته دا وویل چې دا ما چې کړی دا ټیک دی کتاب کې لکه دغه شوې ده و چې کم زوړ کتاب دی نو هغه کې غلط دی او چې نوی کم کتاب دی نو هغه بالکل چې ما په کم نایس سلیکشن کې پخوا کړی و او په کتاب کې غلط و نو هغه اوس په نوي کتاب کې هغه شان دی زما هغه ګایډ په شان دی نو دا خبره ما ځکه وکړه چې کومه سټوډنټ چې دی ریپیټر دی نیشنل امډیکیټ ته افلای کوي نو هغو ته دا ریکویسټ دی چې په زوړ کتاب کې کوم بیسیسټی یا پامین و نو هغه ټیک نه و په نوي کتاب کې چې اوس دی نو بالکل ټیک دی او زما په ګایډ کې مخکې هم ټیک و اوس هم ټیک دی دا ډېر امپورټنټ ټاپک دی دا بالکل مه مس کوئ دا وګورئ ډېره فایده به درکړي انشاءالله اماین چې دی اماین دا اماین چې دی لکه زه پرایمری اماین سپوز لیکم دا اماین چې دی دا بیسیک دی په نیچر کې اماین آر بیسیک ان نیچر دا بیسیک دی اماین چې دی نو دا زموږ سره بیسیک دی بیسیک ولی دی بیسیک ذکری چې په دې اماین کې دا کم نایټروجن دی لکه دا دی نایټروجن باندې دا لون پیر دی نان بانډډ الکترون دی د دې الکترون په وجه باندې دا پروټان اکسپټ کوي لوک ان هیر دا لون پیر اپ الکترون دی په دې باندې دا چې کړه د هیلوجن اسید سره ریاکشن وکي نو دا پروټان اکسپټ کوي نو چونکې دا پروټان اکسپټ کوي نو په دې وجه اکارډنګ ټو برانسټیډ لوري کانسپټ څوک چې پروټان اکسپټ کوي نو هغه ته بیس وایي دا بیس دی ځکه چې دا هیلوجن اسید سره ریاکشن وکي یا اسید سره ریاکشن وکي یا د واټر سره ریاکشن وکي نو دا پروټان اکسپټ کوي دیر فور اټ از بیسیک ان نیچر دا په نیچر کې بیسیک دی د دې سترنت په ګورو دا اماین چې دا ویک بیس دی دا اماین چې نو دا ویک بیس دی ځکه چې کله دا اماین مونږ اوبو ته ورواچو دا یو اوبو ته ورواچو چیکټ هیر چې دا کله اوبو ته ورواچو نو دا دسی پروټان اکسپټ کوي د واټر نه او دا سی هایدروکسل آین جوړی نو دا دا پرشلی آین ته بدلیږي پرشلی آین اس کی یو قسم آین ته بدل شو پرشلی نو دا کم چې آیونایز دی او دا کم چې ان آیونایز دی دا مونږه آیونایز او ان آیونایز وای هغه کانسپټ ته نوځو کم چې دی دلته مونږه ځان ته آسان کو مونږه ټاپک بیسیسټی کو نو دا آیونایز او دا ان آیونایز په منځ کې وای ایکویلیبریم جوړ شي نو دینه دا پته ولګره چې دا به دا اماین چې دا ویک بیس دی ځکه چې سترانګ بیس چې دا کمپلیټلی آیونایز کیږي او ایکویلیبریم نه جوړای ویک پراپرټی دا چې دا پارشلی آینایز کی او ایکویلیبریم جوړای نو دا پارشلی آینایز کی او ایکویلیبریم جوړی نو مطلب دا ویک بیس دی و دا امونیا سره کمپیریزن کو کله چې موږ امونیا سره کمپیریزن وکړو نو دا وګوره دا اماین چې دی نو دا اماین سره الکایل گروپ دی الکایل چې دی نو دا الکترون ډونیټنګ دی دا الکترون ورکوي دی نایټروجن لا نو په دې نایټروجن باندې الکترون ډینسټی سیوا کی نو کله چې په نایټروجن الکترون سیوا شي نو بیا نایټروجن چې کم پاور دی پر اکسپټینګ پروټان اهم سیوا شي نو بیا پروټان په اسانه لی نو څومره چې پروټان په اسانه لی اکارډنګ ټو برانسټیډ لوري کانسپټ نو هغه به سترانګ بیسي نو دا اماین چې دی
پدی کې الکترون ډونیټینګ ګروپ ته الکایل دی ویچ ډونیټ الکترون ټو دی نایټروجن اینڈ انکریز د الکترون ډینسټی اف نایټروجن سو انکریز د پاور اف نایټروجن پر ایکسیپټینګ الکترون سو اٹ ویل ایکسیپټ الکترون ایزیلی سو اٹ بیکم مور بیسک وائل په امونیا کې الکایل ګروپ نشته هایډروجن دی هایډروجن هو الکترون نه ورکوي الکترون ډونیټینګ نه دي نو پای کې داسې شی نشته نو هغه دینا ویک شو نو دا امائن چیرې دا به سترانګ بیسی ایز کمپیئر ټو امونیا منګه چې د یو په ایم سی کیو کې یا داسې عام طور د یو بیس سترینت معلومو نو دا موږ په پی کے بی کې معلومو فی کے بی د امونیا پی کے بی چې دی 4.74 دی او د پرائمری امائن لکه میتایل امائن د میتایل امائن دی 3.3 چې نو څومره چې پی کے بی کمی نو هغومره به بیس سترانګ وي نو دلته زموږ سره د میتایل امائن پرائمری امائن پی کے بی کم دی او د امونیا پی کے بی سیواره نو پی کے بی چې څومره کمی نو هغومره به بیس سترانګ وي نو دا NH پرائمری امائن یا امائن سترانګ بیس دی د امونیا نه اوس موږ کوو په پرائمری سیکنډری او ټرشی کې دا په کتاب کې ټیک نو تیر کتاب کې اوس ټیک دی دیګه کم یو سترانګ دی نو دا وګوره منګه دا وایو چې دا پرائمری امائن دی NH2 یا الکایل ګروپ دی یو الکترون ډونیټینګ دی دا سیکنډری امائن دی چیکر هیر دوا الکایل دی دوا الکترون ډونیټینګ ګروپس دی او دا ټرشری امائن دی درې الکایل ګروپ دی درې الکترون ډونیټینګ ګروپ دی څومره چې الکایل ګروپونه سی وای دا الکترون ډونیټینګ ګروپ سی وای نو هغومره به په نایټروجن باندې الکترون سی وای نو هغومره به د نایټروجن پاور پر ایکسیپټینګ پروټان د پروټان ایکسیپټ کولو پاور سی وای نو هغومره به بیس سترانګ وي نو دا وګورئ که دې سینس ته وګورئ نو په دې سینس کې دا ټرشری امائن چې دی نو دا ډیر سترانګر بیس دی دین سیکنډری او سیکنډری سترانګ دی دین پرائمری ٹھیک شو ځکه چې په ټرشری کې درې الکایل ګروپونه دي درې واړه الکترون ډونیټ کوي ټو نایټروجن نو په دې نایټروجن به الکترون ډینسټی سی وای ایز کمپیئر ټو د دوه او ایز کمپیئر ټو د یو نو څومره چې الکترون ډینسټی سی وای نو هغومره به د دې پاور پر ایکسیپټینګ پروټان سی وای نو څومره چې پاور سی وای نو هغومره په اسانه پروټان الی او څومره چې پروټان په اسانه الی نو هغومره به سترانګ بیس او کیس دا نه دی موږ ته دا ټرین راکوي چې دا سترانګ بیس دی دین او دا سترانګ دی دین خو دا غلط دی دا غلط دی زموږ سره صحیح ټرین چې دی نو دا سیکنډری چې دی سیکنډری امائن چې دی نو دا سترانګ بیس دی د پرائمری نه او پرائمری سترانګ دی د ټرشری مطلب ټرشری په ټولو کې ویک دی نو دا ریزن څه دی ګریټر د نمبر آف الکایل ګریټر ویل بی دی بیسیسیٹی بٹ ہیئر دا ٹرین از ریورس لٹل بیٹ دا گوری اول دا کو چی دا سیکنڈری دی پرائمری نو ولی سٹرانگ دی بیا دا ولی ویک دی دا چی کو دا سیکنڈری امائن چی دی دا پرائمری نو سٹرانگ زکر ہے چی دلتا الکائل گروپو نو دو دی الیکٹران ڈونیٹنگ گروپو نو دو دی او دلتا یاو دی نو دو چی الیکٹران وکی نو دیر باور کئی پا نسبت دی یاو دلته په دې نایټروجن الکترون ډیری په نسبت د دې نو د دې پاور اپ پر ایکسیپټینګ پروټان به سی وای د دینه نو په دې وجه دا سترانګ شو دینه بل وجه دارا کله چې دا واټر ته ور واچو او دا په واټر کې کم امونیم آین ورکی کنجوګیټ اسید نو دا اغه نه به واټر مالیکول ډیر تاویږي نو دا غي سالویشن په وجه به
دا امونیم آئن ډیر سټیبل دی. کنجوګیټ اسید به ډیر سټیبل دی. امونیم آئن کنجوګیټ اسید دی. نو څومره چې امونیم آئن چې دا کوم امونیم آئن جوړی دا جوړی دا جوړی ټول امونیم آئن جوړی په واټر کې پروټان ایکسپټ کوي او امونیم آئن امونیم چې په نایټروجن پازیټیو چارج نو دا به د دې چې کوم امونیم آئن دی کوم کنجوګیټ اسید دی نو دا په واټر کې ډیر سټیبل دی بیکاز اٹ از سالویټیډ مور اینڈ گیو مور سٹیبلٹی ٹو امونیم آئن نو دی امونیم آئن به ډیر سټیبل دی سالویشن به ډیر کیږي واټر مالیکیول به ډیر تاویږي په نسبت د دې نو دا به ډیر بیسیکی دین پرائمری و دا ولې لیس بیسیک دی دلته موږ وایو چې دوه دی او دا یو دی ځکه په دوه پوجا دا سترانګ شو نو دا ولې سترانګ نه دی په کار دا خو بیا ډیر ځکه دا خو درې دي که دغه ریزن والې یو خبره ده دلته الکترون ډونیټنګ ګروپ الکایل ګروپ دا درې دي درې درې خو دا بلکی ګروپ چې دي دا درې بلکی غټ کراوډډ دا بلکی ګروپ چې دي نو دا چې کوم پروټان راځي پروټان ایچ پلس دی نایټروجن د په کوم ځای کې دا لون پیر اپ الکترون دی نو دا بلکی ګروپ ته دا لار بندی مطلب دا دی چې الکترون شته خو لار بنده ده د الکترونز آر پریزنٹ بٹ د پاتھ از بلاک دا پاتھ چا بلاک کړی دی دی درې یو دوه درې دا درې بلکی الکایل ګروپ چې دي نو دا لار بلاک کوي بلاک دی فات چاته لار بندی ټو پروټان ټو ریچ ټو دی لون پیر اپ الکترون ان نایټروجن د الکترون ار پریزنٹ بٹ د پات از بلاک سو دا پروټان چې نشي راتله واټر مالیکیول نشي پاتې تاوي دی سالویشن نشي کېدی سټیبلټی نه راځي دې ته سټیریک افیکټ وایي د دې سټیریک هینډرنس د دې سټیریک افیکټ او د دې لیس سټیبلټی د وجې دا الټرشری اماین چې دی پروټان ایکسپټ کولو پاور یې کم شي نو پروټان چې ایکسپټ کړي ډېر په مشکله به ایکسپټ کوي نو په دې وجه دا به لیس بیسیک نو کلیر شوه چې ډیو ټو د پریزنس ا بلکی الکایل ګروپ د اپروچ آف پروټان ټو دی لون پیر آف الیکټران از ډیفیکلټ اٹ مینس that the electrons are present but the path is blocked by the bulky alkyl group this is called steric effect so the proton unable to reach the nitrogen so this nitrogen will accept proton not easily so will become weak base so the weak base show نو دا زموږ سره ټرین شو چې سیکنډری به د پرائمری نه سټرانګ وي او پرائمری به د ټرشری نه ایون دا د پرائمری نه ام په مشکله بلکې ګروپ تی لار بنده ده پروټان به څنګه نو چې پروټان ایکسپټ کوي نو هله به بیسي چې په اسانه ایکسپټ کوي چې سټرانګ به وي چې په ګران ایکسپټ کوي چې ویک وي دا په ګران لار بنده ده نو په دې وجه دا ویک دی نو انشاءالله تعالی تاسو په دې پوه شوي کوشش دا وکړئ چې ملګري ورسره انفارم کوي زماره ویډیو سره په ګروپونو کې شیر کوي چې څومره سټوډنټ ته فایده وشي نو عمره بغي زمونږ چینل به مسې مخکې پروموټ شي انشاءالله تعالی ریګولر به داسې کلاس دا کوو. تھینک یو ویری مچ.